سلامونه ملګرو، که غواړئ چې مجسم منافقت وګوري یا د منافقت عملی تصویر وګوري، لیونګ اگزامپل وګوري، د ډول سټانډرډ یا دوهره معیار چې څه ته وایي، د منافقت دورنګۍ دورنګۍ نه بلکې سیرنګي او چاررنګي او دسرنګي عملی تصویر وګوري، نو خلیل الرحمن قمر ته وګوري. خلیل الرحمن قمر رایټر دی، پروډیوسر دی، ډرامې کوي او ډرامې ډایرکټ کوي، هم ډایرکټر هم دی، په ټلویزیون باندې راځي، یعنې د شوبیز سره وابسته لیکوال دی او زیاتره په میډیا باندې راځي او د خپل متنازعه بیانونو دپاره ډېر مشهور دی. زه دغه د هر چا خپل یو فکري نظریه وي، په هغه مذهبي هم کېدای شي، سیاسي هم کېدای شي، کلتوري هم خپله نظریه کېدای شي، هغه پالي د هر چا خپل نظر دی. خو منافقت، دونمبري، دورنګي، هایپوکرسي چې څومره په دې ځوان کې ده، څومره چې په دې رایټر کې ده، دومره ما په شوبیس کې بلا ډېر خلک ځي راځي، په سیاسي خلک هم ځي، هغې دعوې هم کوي، وعدې هم کوي، منافقتونه هم کوي، موږ ټول منافقتونه کوو. خو دی بیا مجسم تصویر دی، که څوک عملاً کتل غواړي نو دی دې وګوري، ځکه چې دی د عورت مارچ او د جنډر سیګریګیشن ډېر زیات په حق کې دی، یعنې د ښځې او سړي په منځ کې د تفریق او د ښځو د ګیرولو او د ښځو د پردې والې سره هم دی خبرې کوي، او د ښځو د والګریټي او دغسې د پهاشۍ وریانۍ خبرې هم ډېرې زیاتې کوي. او بیا دا کس دی چې یعنې دومره ځان مسلمان، دومره ځان مؤمن مسلمان، او د نور نه برتره مسلمان، د نور نه د نیکسټ درجه مسلمان خو ځان ګڼي، او خپل اقدار او خپل نظریات پر یعنی عملاً تقریرونه هم کوي دې موضوعاتو باندې. خو بیا د ده ډول سټانډرډ او د ده دورنګي د ده دسرنګي دا ده چې دی په لایو شو کې بیا د پردو زنانو سره ایون غاړې میلاوئ، لاس میلاوئ، یا سره هاګینګ هګ کوي. زه دا نه وایم چې ښه کوي یا خراب کوي، خو د ده منافقت یو طرف ته دا چې دومره یعنی اکسټریم پوزیشن دی اخلي چې د ښځو مارچ باندې دی په مارچ کې، په اتم مارچ باندې دی، د دغې په مارچ په میاشت کې مسلسل هم دی په دې موضوع غږېږي، د دغه مارچ نه مخکې، د ښځو د نړیوالې ورځې نه مخکې هم، او بیا وروسته هم شل دېرش ورځې دی غږېږي. بلکې دی په میډیا کې چې راځي نو په دغه موضوع باندې راځي، زیات په لایم لایټ کې پاتې کېږي یا په کیمره کې چې کله پاتې کېږي، نو دغه موضوع نه ګیر چاپېره چورلي، د خیالات، د نظریات. اوس مې یو پرون مې دا پوسټ هم کتلی، نن مې بیا وکوته مخیلې مې راغی، نو هسې د منافقت ته چې خپلې ښځې ته مې ویلي دي چې ته د طلاق یافته ښځې سره تعلق، ناسته ولاړه، سلام کلام، یا اوټک بیټک مه کوه، نو دا دومره منافق انسان دی چې زه دا نه یم چې څوک دې خدای مکه طلاق کنې ښه عمل دی، ناپسندیده کار دی، چا کور رانیږي، خو یعنی که د ده دا معیار دی چې زما ښځه د هغه چا سره تعلق نه ساتي، د کومې ښځې چې طلاق شوی دی، نو بیا پکار ده چې دی هم دغه سړي سره تعلق ونه ساتي، د کوم سړي چې طلاق شوی دی، د کوم سړي چې د ښځې سره طلاق شوی دی. یعنی د ده په ژوند کې دا تاسو عملاً ګورئ په ټلویزیون باندې، د هغه خلکو سره کښېني چې د هغې دوه او درې څلور طلاقونه شوي دي، هغه خلکو سره بیا دی شریک کار هم کوي، د ده اوس پارټنرشپ هم دی. ایون دا چې دا داسې خلک چې د هغې دوه او درې طلاقونه شوي دي، هغه دی پولیټیکلي ایډیالایز کوي، یا هغه د ده داسې لیډران شته په پاکستان کې چې د هغې طلاق شوي دي، اوس هغه بده ده ښه خبره کړي، په دغه باندې نه سپکېږي، لیډر نه درنیږي، ذاتي ژوند دی، ښه خبره نه ده، خو شوي دي. بهرحال دی بد ګڼي، خلیل الرحمن قمر بد ګڼي خپله ښځه چې د یو طلاق یافته ښځې سره خبرې ونه کړي، نو بیا پکار ده چې دی هم د ده د پاکستان د ټولو مسلو حل دی، او داسې لیډر ګڼي چې هغه په خپله هم دغه طلاق شوي، دا دغه په دغه بنیاد تلم نه چې یا ښه لیډر دی یا ښه نه لیډر دی، هر سړی دروند دی، قابل احترام دی، زه دغه موضوع ته هم نه راځم، دا دغه شخصي ژوند دی. خو خلیل الرحمن قمر دومره بیا منافق دی چې د پاکستان د او د دې ټولنې د ټولو مسلو حل بیا هم په هغه خپل پولیټیکل لیډر کې ګوري، نو بیا پکار ده چې دی دومره د پاکۍ او د زبرګۍ قایل دی، نو اټلیسټ چې بیا خپله هم چې کوم پیمانې دی په خپله ښځه باندې نافذ کول غواړي، یا کوم فکر دی د طلاق یافته ښځې متعلق کوي، نو پکار ده چې هغه فکر بیا د طلاق یافته سړي متعلق هم وکړي. کنه نو دا میساجنی دا، یا د ښځو خلاف هغه نفرت دی، یا هغه د ده په زړه کې یا انپیریر ګڼل دي، یا کم ګڼل دي، او د دغه یعنی یو پیټریارکل غوندې سوچ دی، یو پدرسري سوچ دی، د یا د نرواکۍ یو سوچ دی، او بل د نرواکۍ په پیټریارکي په یو خپل ځای باندې بنیادي طور دی منافق دی، د منافقت عملی تصویر دی. او دی چې کله هم راځي تاسو د ده سټانډرډز وګورئ، د ده ناسته ولاړه وګورئ، او بیا د ده تقریرونه او تبلیغونه وګورئ چې دی د مذهب په نوم باندې، او یا نظریاتي چکر کې څومره انوالو دی، او د دغه ماروي سرمت سره د ده خلوال او کنزل کول، یعنی د دومره انتهایی د په بحث کې هم د دلیل بیا هغه دلیل او برهان پرېږدي، بلکې ذاتي گزارونه کوي په خلکو باندې، او بیا خپله منافقت یو سړی دی، هغه کوي مخالفت، مطلب لس کسان دي په پاکستان کې سیاسي مذهبي لیډرز دي، هغه د دې شیانو مخالف دي، خو هغې اټلیسټ
دومره بیا په خپل مغاسیس کې یعنی د خلکو سره بیا د پردو خزو سره غاړی کم اس کم نه ملاوي لاسونه کم اس کم نه ملاوي په لایو شو کې ټیک د منافقتونه په هر چا کې ممکن مور لس په ممکن مشته په مار کې مشته په تاسو کې یعنی په هر چا کې لګ ډیر خو دومره بیا نه چې د روزانه تقریرونه هم کوي بیا د خزو سره د حرکت او بیا دا چې خزه ته وي چې ته طلاق یا په خزو سره تعلق مساته ډایورست خوده په خپل هغه سوک ایډیالایز کوي مان خوراک لږ ډیر کړی بخنه وړم دې هغه سوک ایډیالایز کوي چې هغه دغه په خپل باندې طلاق شوی دی اوس دا چې دغه طلاق شوی دی هغه زما د پاره کوم مسله نه ده نه دغه په لیډرشپ باندې سوال دی کوېسچن یا دغه ذاتي ژوند دی خود د خبره چې کوم ده دې چې دومره پاک او صاف اوسېږي او دې چې دومره د اعلی اقدارو قایل دی او دومره د اعلی اخلاقي او خانداني اقدارو قایل دی نو په کار ده چې ده بیا د هم دغه سړي سره تعلق ونه ساتي هغه سړي ته پولیټیکل لیډر ونه وایي هغه سړي سره په فلم ډایرکشن کې یا ډرامه کې کار ونه کړي اغه اداکاران په خپل ډرامه کې هم ونه خلی چې دغه طلاقونه شوې دي اوس دغه پیروز خان د تشدد والا کیس کې راغلی او دغه سیر د په ډرامو کې ډیر زیات اداکاران شته چې هغه بیا خپل خزو ته طلاق ورکړي دوه دوه درې درې څلور څلور ځل نو زما مطلب دا دی چې خلیل الرحمن قمر زموږ د کلاسیک او ټیپیکل منافقت او هایپوکرسي بهترین مثال دی چې زموږ ستاسو ټولو وړاندې دغه تازه خبرو چې ما شریک کړ دوه درې ځل مال په ټویټر باندې مخې لراغې نو بیا مې اسې غوښته چې ور باندې لنډه شانې خبره وکړم لنډه بیا نه پاتې نه شوه اوږده شوه ډېره زیاته اوږده شوه بخښنه غواړم هغې دپاره د اورېدو دپاره ډېره زیاته مننه کوم خو بهرحال خدای دې وکړي چې موږ ټول په څه ناڅه شکل کې چې په موږ کې لږ یا ډېر منافقت را پکې دې په خپل هم کوشش وکړو دعا هم وکړو چې موږ دغه منافقت دغه دو نمبري او دغه دورنګي دورامایا ډول سټنډرډ دا چکر زموږ نه وځي کورم ودان د وخت را کولو